नमाइशी प्रोग्राम लगी सार का यो खबर कोल गवाड़मा सर जरूरी वीदा डेर मिसाली हुकूमत ते कस्ता सु इजाजत ही जबत शदा खबर पर उर्दू के हुक्मा और जमा मजबूरी दार चीज़ी उर्दू के हुक्म से कच्चे इमरान खान पर पुख्तो न पुईगी او کنه نه ورزي ولا پښتو په پښتو نه پويږي پښتو نه ورزي نو زبدا خبره ته شپ اردو کې وکم کپتان صاحب عمران صاحب नियाजी साहब आपकी मिसाली हुकूमत है आपका ये दावा है कि खैबर पुख्तनख्वा की हुकूमत एक मिसाली हुकूमत है यार बाबा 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 राजा माला बरा राजा गलत है राजा केने बचे केने बचे मीडिया वार से लगे गुजारो के केने बचे केने मां खबर कोला इमरान साहब आपके और आपके वजीर आला का ये दावा है कि खैबर पुख्तनख्वा की हुकूमत बेहतरीन हुकूमत है आपका ये दावा है कि खैबर पुख्तनख्वा की हुकूमत की कारकर्दगी पूरे मुल्क में सबसे बेहतरीन कारकर्दगी है हौसला है सुन सकते हैं तो सुन ले आपकी हुकूमत आपकी बेहतरीन हुकूमत में आज मेरी सूबाई हुकूमत का मेरे सूबे का खजाना खाली पड़ा है आपकी बेहतरीन हुकूमत की बेहतरीन कारकर्दगी के नतीजे में आज खैबर पुख्तनख्वा हुकूमत कंगाल है आपकी बेहतरीन सूबाई हुकूमत ने और किसी चीज में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा किया या नहीं किया लेकिन एक नुमाया कारकर्दगी हम उनकी तस्लीम करते हैं 300 अरब रुपए तक हमारे कर्जे जा पहुंचे हैं पाकिस्तान बनने के बाद इमरान साहब किसी सूबाई हुकूमत ने इतना कर्जा नहीं लिया जितना आपकी सूबाई हुकूमत ने कर्जा लिया आपकी बेहतरीन सूबाई हुकूमत में इमरान साहब आपके बेहतरीन सूबाई हुकूमत में और आपकी पार्टी में आपके एमपीएस आपके मेंबरान ऐसे बिके
जैसे बाजारों में गाजर और मूली बिकती है। कमाल है आपका और आपके पार्टी का, कमाल है आपकी पार्टी का और आपका। पहले सरमायादार लोगों को सेनेट का टिकट दिया, उन सरमायादारों ने अपनी ही मेंबरान को पैसे दिए, वो पैसे कम पड़ गए तो आपके मेंबरान ने तीन जगहों पे अपने सौदे किए, तीन जगहों पे। इमरान साहब, आपके मेंबरान ने सेनेट का जनरल वोट 3 से लेकर 4 करोड़ रुपए में फरोख्त किया। आपके मेंबरान ने टेक्नोक्रेट का वोट 1 से 2 करोड़ रुपए में फरोख्त किया। इमरान साहब, कुछ तो शर्म, कुछ हया। आपके मेंबरान ने तो सेनेट में खवातीन की नशिस्त पर भी 50-50 लाख रुपए वो लेकर अपने वोटों का सौदा किया। आप ये दावा करते हैं कि आपने पाकिस्तान की सियासत से बेईमानी को खत्म किया। आप ये दावा करते हैं कि आपने पाकिस्तान की सियासत से गंद को खत्म किया। इमरान साहब, जुर्रत है, हिम्मत है तो सबसे पहले अपने घर का गंद साफ करे। सबसे पहले उन बेईमानों के खिलाफ कार्रवाई करे जिन्होंने अपने जमीरों के सौदे किए। आप क्यों खामोश है? क्या मजबूरी है? पहले आपने कहा मैं कार्रवाई करूंगा, फिर खामोश हो गए। मैं तो आज आसिफ अली जरदारी साहब का खुसूसी शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। खुसूसी शुक्रिया। जरदारी साहब, आप और किसी पर भारी है या नहीं, लेकिन वाकई आपने साबित किया इमरान और सोनामी पर तो आप भारी साबित हुए। आपने इमरान साहब की जो असलियत और हकीकत है उससे पर्दा उठाया। सवाबी में आकर, मर्दान में आकर, पेशावर में आकर इमरान साहब कहते थे आसिफ जरदारी इस मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी। मुबारक हो जरदारी साहब, अब आप बीमारी नहीं रहे, अब आप इस मुल्क की सबसे बेहतरीन दवाई बन गए इमरान के लिए। आखिरी बात उर्दू में कहते हैं हमने करप्शन खत्म कर दी। करप्शन खत्म और परवेज खटक। कमाल है, कमाल। करप्शन की सबसे बड़ी और पुरानी फैक्ट्री, करप्शन की सबसे बड़ी और पुरानी फैक्ट्री इस सूबे की सियासत में लोटाइज्म, बेवफाई, असूलों की खिलाफ वर्जी, करप्शन, अपना ईमान बेचना, दूसरों का ईमान खरीदना। परवेज खटक इस गंदगी की सियासत की सबसे पुरानी फैक्ट्री है खैबर पुख्तनख्वा में, सबसे पुरानी। आज अगर परवेज खटक ने करप्शन खत्म की होती तो नैब मालम जबा मंसूबे की तहकीकात क्यों कर रही होती?
आज अगर परवेज खटक ने करप्शन खत्म की होती तो इनकी अपनी सूबाई एहतसाब कमीशन को ताले क्यों लगे होते? और आज अगर परवेज खटक ने करप्शन की होती तो जो हवा में 1,00,000 पौधे आपने लगाए हैं उसके खिलाफ इस वक्त तहकीकात हो रही होती। आपका यह दावा था कि मैं 350 डैम बनाऊंगा, यह वादा आपने पूरा किया। मैं आपको शाबाश देता हूं, आपने ये वादा पूरा किया। 350 डैम आज मुझे साफ पेशार की सड़कों पे नजर आ रहे हैं बने हुए। उस बदशेम न शर्म तशमा गोरे मशरा नो मरगरो जमादा खबर बड़ी रपगौर और है। मौजूदा सूबाई हुकूमत जमुंग सूबे सर सुमर बद उकड़ल, सुमर जमुंग सूबा रुस्तो पातिशवा अगर पखपल जैमाने और दास्तान दे खुजन तासु सर रवान वक्त पारम खबर कौम कस्तासु इजाजती यह खबर खुदा चे इलेक्शन कमीशन ऐलान करे दे कि इस किस्म पन्ने में मंसूबों माने बा कार निकीगी तख्ते व पिने लगी दाई वेरी दिखना जे इलेक्शन कमीशन तखवास कौम चिन्ने वे प्रेद है दन्ने वे खबर न कौम यो बला पाबंदी उलगवे इलेक्शन कमीशन तवेम दा पाबंदी उलगवे ची यो सियासी सड़े बा दबल सियासी सड़ी पकार तख्ते न लगई दा पाबंदी उलगवे चे द सूबे वजीर आला और द सूबे स्पीकर बा पप्रदो बादरंगो माने त्रम क्या न कई दा पाबंदी उलगवे। यूनिवर्सिटी इफ्तिताह दा खुद सवाबे बची ता पता रची दा यूनिवर्सिटी चा जोड़ा करेरा दी यूनिवर्सिटी आला चा पैसे वर्कड़ी दी चा वाला जमका गश्तेरा सूरे का सीरा दी हुकूमत न दा वर्कड़े चे सुम्र पैसी दी न पोरी उम्पा अक्का पैसों माने कार रवान दे चे कमे पैसे वता तासो पखपल हुकूमत के प्रेखेवे निश्ता नोरे पैसे खुजनन चे तासो सरा सलाह को मादा चे का खुदे मौका रावस्ता और दोबारा दा खिदमत मौका मिला उशवा नो दा खबर लग पगौर वोर है यो द सूबे चे कमा खजाना देवख खाली प्रतरा द मंसूबो द पारा पैसी निश्ता लुम्बने कदम बदा पोर्तको चिपा इस्लामाबाद के दा हर चा हुकूमती नेख पनेगा बवसर कीनू नेख पनेगा बवसर हिसाब किताब को यो बती हिसाब किताब वाड़ू चे दा NFC नवे अवार्डो का बलबती हिसाब किताब वाड़ू चे माल जमा द बिजले दा आमदन पाते पैसे रखा द्रेम बती हिसाब वाड़ू जमा तमाको सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी आले माला जमाना तमाको आमदन रखा चीजें पखपलो खलको लगोमा सलोरंबती हिसाब किताब वाड़ू चे द गैस और द तेलो मुनाफा माला कमरा के द तेलो द गैस उपकुयानो बा तश्त मरकज नुमाइंदगान नकीनी मुंतश दागी पैसाब किताब यकीन न को हर कोई तबा द सूबे नुमाइंदब कीनी द यो कतरी हिसाब किताब बकू द यो कतरे चिदा तश खजाना
بیا ډکه کړو او بیا راشم او بیا راته په دې میدان ودرېږم او بیا راته انشاءالله وایم چې وایې د ثوابې خلکو خزانه ډکه جولې ډکه جیبونه ډک چې څه غواړې غواړې د ثوابې د ترقۍ لپاره دا نیمګړې د یونیورسټو منصوبې به مکمل کوو انشاءالله بلکې دې ځل یاد ساتئ تېر ځل خو په 15 کاله کې 10 یونیورسټۍ وې که نه دې ځل به په 15 کاله کې انشاءالله د پښتونخوا په هره ضلع کې کم از کم د پښتنو بچو دپاره یوه سرکاري یونیورسټي دستیابي کم از کم یوه باراني ځمکه د وچې چې کومه ځمکه ده نیري او د ټیوبویل دواړه منصوبې بچو دپاره د تعلیم په مد کې خصوصي وظیفې بالخصوص لکه د ستوري د پښتونخوا په شانتې چې سرکاري سکولونو کې کم بچي سبق وایي وسې نه رسي غریبي وي لاچاري وي د هغه بچو دپاره به داسې سکیمونه راوړو چې هغه هوښیارترین بچي بهتر نه بهترین میډیکل کالجونو کې او په انجینرینګ یونیورسټو کې خپل سبقونه انشاءالله جاري وساتي بېروزګاري په منګکانو وجلو باندې نه ختمیږي بېروزګاري په خرو خرڅولو هم نه ختمیږي نه خپلو بچو ته دا ویم چې منګکان به وجنې نه خپلو بچو ته دا ویم چې خره به خرڅوې خپلو بچو ته دا ویم چې بچو تیار اوسئ کم از کم یو کس له د میرټ په بنیاد په صفا سوتره کور اندازې کې د 10 لک روپو پورې د سود نه پاکې قرضې به درکړو چې خپل روزګار پرې روان کړي او په دې او د بجلی د پیداوار منصوبې نن شهباز شریف صاحب تپوس کړی دی چې دا 76 میګاواټ بجلی چېرته ده تاسو بیان کتلی د هغه صوبایي حکومت نه یې تپوس کړی دی چې دا 76 میګاواټ بجلی چېرته ده شهباز شریف صاحب زه جواب درکوم یو منصوبه کوهستان کې رینالیا یو منصوبه مردان کې مچۍ یو منصوبه په بحرین کې درال خوړ سوات کې بله منصوبه په مټیلتان کې او 15مه منصوبه په لاوي چترال کې زه ځکه جواب درکوم چې دا منصوبې پرویز خټک نه دي شروع کړې زه ځکه جواب درکوم چې 15 په 15 ما په خپل حکومت کې شروع کړي دي ما او که خدای بیا موقع راکړه نو د 15 نه علاوه به 19 نورې شروع کوو 40 منصوبې 2100 میګاواټ بجلی دا به د عوامي نشتل پارټۍ د راروان حکومت د اړخه د پښتونخوا او د پاکستان د عوام دپاره یو تحفه وي انشاءالله که خیري خو زه تپوس کوم چې د سی پیک په منصوبو کې په کویله باندې بجلی پیدا کوي په پنجاب کې نو زما په دې اوبو باندې دا بجلی ولې نه پیدا کوي زه نن تپوس کوم
چې موټروي جوړیږي لاهور نه ملتان ته نو د پېښور نه ډېر اسماعیل خان پورې ولې نه جوړیږي ولې دا بې انصافي ما سره کیږي او زه نن یو بله ضروري خبره کوم پښتنو سره امتیازي سلوک پښتنو سره امتیازي سلوک په خپل وطن کې په خپل ملک کې پاکستان زمونږ ملک دی پاکستان زمونږ وطن دی د پنجاب د رور حق پکې منم د سند د رور حق پکې منم د بلوچ رور حق پکې منم خو زما د پښتون حق پکې ولې نه مني زما وجود ولې نه برداشت کوي ما ته ولې د شک په نظر ګوري ما سره ولې بد سلوک کوي د عوامي نیشنل پارټۍ د دې سټیج نه برملا دا خبره واضحه کوم غیر آئینی لار نه خپلوم د تشدد لار نه خپلو په خپل ملک کې دننه د خپل ملک د آئین او د قانون مطابق خبره کوو خو واضحه خبره کوو چې په خپل ملک کې خپلو پښتنو سره د پردو په شانتې سلوک برداشت کولو ته قطعا تیار نه یو چې زموږ پښتنو سره داسې سلوک کېږي ولې دا زما ترمنځه کرښې دي د باجوړ او د دیر ترمنځه دا کرښې د چارسدي او د ممندو ترمنځه کرښې د ټانک او وزیرستان ترمنځه کرښې د خیبر او د پېښور ترمنځه کرښې موږ د پښتنو یووالی غواړو موږ د پښتنو یوه صوبه غواړو او برملا دا وایو چې هر څنګه په هر قیمتي خو خپلو پښتنو لم چې څنګه پښتونخوا وګټله داسې به خپل پښتون قوم له یوه صوبه ګټو انشاءالله که خیر تاسو ته یو خواست کوم د خپل مشر ته چې ما خواست وکړه او د سټیج ته مې راغوښته دا ولې مې راغوښته ویم درته د دې حوصلې ته وګورئ د دې همت ته وګورئ هغه وایي خپې مې دواړه ماتې دي خو همت مې نه دی بایللی نو تاسو ټولو ته ویم کینه بابا تاسو ټولو ته ویم چې دا بابا په مات ګډ وجود نن په میدان کې ولاړ دی نو یا رونو یا ځوانانو او یا زلمو مونږ چا ایثار کړي یو خواره شئ په دې وطن کور په کور کلی په کلی د باچا خان پیغام هر پښتون ته ورسوئ د باچا خانې پیغام هر پښتون ته ورسوئ تاسو نه دا واده غواړم چې د سبا دی په دې تاریخي خاوره به تاسو دا پیغام د پښتنو کور کور ته رسوئ دا واده ده نو واورئ د باچا خان د کړنوسي په حیثیت د خان لالا د ونسي په حیثیت د ولی خان د ونسي په حیثیت او د یو پښتون په حیثیت زم د سره واده کوم چې د چترال نه والا ډېر اسماعیل خان پورې زه به کور په کور په ټولو پښتنو باندې دا جرګه کوم انشاءالله دا جرګه
دا جرګه او دا جلسه دا شروعات دي شروعات روجو کې به هم دمه کوو خو تش ته تراوو پورې تراوو نه پس به دمه نی ګورې راغواړ تراوو نه پس جرګې کوئ جلسې کوئ ما ته وایې زه به دله روجو کې هم راځم که خیر انشاءالله په کلاره به نه کینو په کلاره نه کینو یو منټ بچې یو منټ په کلاره به نه کینو سبا به خلکو واره بچې یو منټ واره ډېر څه په داو لګېدلي دي واره زما دا خبره دا د خدای خدمتګارو مضبوطه کلا ده که نه دا به ستاسو ارمان و که نه چې د خدای خدمتګارو بچو له موقع ورکې نورو پارټو د دولت په بنیاد ټیکټونه ورکړل ما د خدای خدمتګارو د شهیدانو بچو له ټیکټونه ورکړل دلته نو واورئ داسې نتیجه راوړئ داسې نتیجه چې زما نه پس د هر چا په لاس کې قلمي او د ټیکټ فیصله کوي داسې نتیجه راوړئ چې ما نه پس هر چا په لاس کې قلمي چیانو سوچ نه کوي نیغ په نیغ د خدای خدمتګارو بچو له ټیکټونه ورکوي داسې نتیجه راوړئ ځکه چې تاسو ته زما سترګې دي تاسو ته مې سترګې دي ځکه چې کپتان ته خپل وزیر اعلی وایي چې که عوامي نیشنل پارټي ډېر هم زور وکړي نو له 5 نه به 10 او 12 ته لاړه شي خو توکل په لوی الله الله دې لویۍ کې نه راولي انشاءالله دا 10 به ورته د مردانو د ثوابې نه پوره کوو انشاءالله کم از کم سیوا که خیری انشاءالله سیوا او بالکل بیا درته وایم بالکل درته بیا وایم تر اخره دمه پورې به راسره ولاړ یم تر څو چې سا علم در سره به ولاړ یم ما ته د خپلو مشرانو لا وراثت پاتې دی ما ته خپل پلار د مرګ په حالت کې دا نصیحت کړو چې د ثوابې د خلکو سره به خپله رشته چرې نه پرېږدې چرې به نه پرېږدې نو زما د خپلو مشرانو په پښتو قسم د ثوابې خلکه چې تر څو سالمه تاسو سره اوږه په اوږه قدم په قدم به په دې ثوابې په میدان کې ولاړ یم انشاءالله که او دا ډېر خوشحاله شومه دې ته وایي خدای خدمتګاري خلکو وایي هغه وشو دغه وشو دې ته وایي خدای خدمتګاري دا ګوره اشفاق خان غلام حسن لالا دا دي ولاړ دي میدان کې ټول ولاړ دي او ټول به انشاءالله یو ځای ولاړ یو که خیر انشاءالله او تلو کې راسره دا واده که خدای بیا موقع راکړه الله ته سوال کوم او تاسو سره دا واده چې د اسفندیار خان په مشرۍ کې د دې سرې جنډې د سوري د لاندې د داسې سپینګیرو په دعاګانو او د داسې ظلمو په ملاتړ الله دې دومره وس راکړي چې د ثوابې دومره خدمت وکړی شم چې زما سترګې زما ثوابې ته اوچتي او زما د ثوابې سترګې
ټولې پښتونخوا ته اوچتي ډېره مهرباني ولکه